نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما زمان ټول په جمع درود شریف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ما تاسو ته تیر شوی جماعت المبارک په ورځ باندې د زکات متعلق یو څو خبرې کړې وې تاسو ته ما تیر شوی کال باندې د زکات متعلق تفصیلی بیان کړو لس جمعې مې درته بیان کړو خو دې ملګرو مجبوره کړم اراده مې ورته څه کال نه وه ملګرو وې چې خیر د یو جمعه دوه جمعې په بیان وکړه یو اجتهاګړه ده انسان ته یو اجتهاد راشي ذهن ته خبره راشي نو بالخصوص ما تیر شوی جماعت المبارک په ورځ باندې تاسو ته د رجب متعلق او د زکات متعلق مې درته یو څو خبرې وکړې خو زکات د اسلام یو اهم رکن دی قرآن کریم کې و او یا 77 بار د زکات متعلق بیان شوه د موز دومره نه دی شوه چې د زکات څومره اهمیت په اسلام کې بیان شوه نو یو بدنی عبادت ته یو مالی عبادت ته بدنی عبادت په مونږ او تاسو باندې الله رب العزت 15 وخت فرض کړی دی او مالی عبادت دا الله رب العزت په کال کې په موتا باندې یو پیر راولي عربی کې وته حولان حول وای کال تیرش خو ذهن کې و خبره یاد اوساتئ په د عبادت سره
الله رب العزت دا غواړي چې زما دا بنده خش په ژوند کې برکت نازل شي په مال کې برکت نازل شي نو د انسان په زندګۍ کې په ژوند کې یو سکون او یو راحت او یو خوشحالي راشي نو د دې متعلق دا بعض خبرې د تجربیاتو نه ثابتي موږ د الله عبادت ته مونږ او تاسو به کو د الله حکم دی پابندي وکاو روزه د الله حکم دی پابندي وکاو حج د الله حکم دی چې طاقت مو وي وسو طاقت مو وي د الله حکم دی پابندي وکاو دغه شانتي زکات هم د الله حکم دی پابندي وکاو تابعداري به د الله د حکم کو خو سینسی او سو خبرې دي د تجربیاتو نه ثابت خبرې دي دا سنس وی سنسی چې طالبان سمیستر وی هغه ورقه وی د هغې نه پس عملي جامې ته راولي بیا پې پریکټیکل وکړي نو دا عمل مخکې ووی په سمیستر کې ووی او د هغې نه پسې په زندګۍ او په ژوند کې په عمل کې راولي نو دا ساینسي شوی ساینس تجربه وشوه دغه شانتي دا بعضې خبرې دې باندې علماو تجربې کړي دي د مونځ انسان د پاره څه فواید لري روزه څه فواید لري دغه شانتي حج احکامات انسان ادا کی دا څه فواید لري زکات څه فواید لري چې انسان ورکوي څه فواید لري نو دا بعضې شیزونه د علماو د تجربې مطابق تجربې پې شوي دي نو په زکات متعلق د علماو د پیدې دا تجربه شوې ده چې څوک زکات ادا کوي نو الله رب العزت با د په ژوند په مال په حال کې په هر څه کې به الله برکت نازلوي برکت ورپکې اچوي او بل دا ده په ظاهره باندې مونږ او تاسو ته شیطان را باندې حاوی شي مال به دې کم شي او بیا چې د چا زکات زیاتی نو هغه باندې خو سم حاوي دومره مال به در نزي نو بیا شیطان په د انسان چې کله حاوی شي نو په ذهن کې یو خبره ده د بنده راشي چې یاره مال به مې کم شي په ظاهره خو موږ او تاسو ته ښکاري چې زما مال کم شي
په حقیقت کې او په باطن کې الله رب العزت د خپل بنده مال زیاتی په ارزه کې ولا الله برکت نازلی او مال صفاشي حلال شي. د دې به زه تاسو له یو مثال درکم. زمونږ حلال زناور چې مونږ او تاسو په ژوند کې استعمالو د هغې غوښه ګوشت او یو حرام زناور دی چې زمونږ او تاسو د هغې د سره استعمال شته دی نه. حلال زناور د ورځې په لکونو ذبح کیږي او بیا زمونږ او ستاسو په عید الاضحی په قربانۍ کې په کروړو ذبح شي. خو د اوسه پورې په زمونږ او ستاسو په ذهانت کې دا خبره نه راغلې په معاشره کې چې د دې شي کموالی قلت رال چې منډو ته لاړ شئ ګرځېدی به پکې نشي. د اختر ورځې د عید الاضحی د ورځې چې رانږدې شي دا بازارونه هم ډک شي او دا په کال کې یو بچی راوړي دا واړه واړه پکې بعضې دوه راوړي او دا حلال حیوانات یو بچی پیدا کوي الا ماشاء الله چرته پکې یو دوه را پیدا شي. او چې کوم حرام زناور دي څومره دي اب په کال کې دوه پیرې بچی راوړي او دغه شانتې ذبح کېږي هم نه استعمال هم نشته. پکار وي چې د دې نه خو دا ټوله معاشره ډکوي بس بلکل کوم ځای چې د دې منډۍ دی چې خرڅېږي هلته هم نه په نظر نه ښکاري. ولې حرام کې الله رب العزت برکت په حرامو کې الله برکت نه دی نازل کړی او په حلالو کې الله برکت نازل کړی د خپلو بندگانو دپاره نو حساب هم زیات دی. خو تاسو ته تېر شوی جماعت المبارک په یو ورځ ما یو خبره کړې وه چې الله رب العزت مونږ او تاسو را پیدا کړو نو دنیا ته مونږ او تاسو بربند راغلی یو او د دنیا نه چې مونږ او تاسو ځو نر ماده انسانان په دریو کپړو کې به ځو او زنانه به په پنځو کپړو کې ځي. نو دې دنیا ته موږ او تاسو الله رب العزت بربند را لېږلی یو داسې به یو انسان هم په دنیا کې نه چې الله رب العزت سره مال هم را لېږلی. خو الله رب العزت دا انسان د دنیا کې وخت تیر کی په موږ او تاسو باندې د دې مطابق یو امتحان راځي چې بنده څنګه وخت په دنیا کې تیرې د الله د احکاماتو څنګه پابند کې. نو موږ چې په اسکول کې رانه اوس ایر دی چې د دویم دی که د دریم په کتاب کې به یو احادیث راوړی د بني اسرائیلو یو واقعه وه نبی صلی الله علیه وسلم ذکر کړی دا بخاری کې احادیث ته
د ورکوټو د احادیثو د کتابونو راغستی دی. دریمه درجه کې یو کتاب د ریاض الصالحین هغه کې ذکر دی. واقعا ډېره تفصیلي ده خو زه خلاصه تاسو ته د هغې ذکر کوم. بني اسرائیلو کې 3 کسانو، یو لوندو، تاسو به هم بار بار دا اورېدلي، یو ابرس مرض والو، یو په سر گنجی و. د دې 3 کسانو الله امتحان واغست. فرشتې ورله راولېږله. گنجي ته وایي پسله دې څه خواهش دی؟ وایي پسله مې دا خواهش دی چې په دې بدن مې دا یاخته راشي، دا سر مې وایي خلک رانه نفرت کوي. حدیثو کې اوسه دا ټوکړه الفاظ ذکر دی ښه، وایي خلک رانه نفرت کوي. وی چې ښایسته شمه او ډېر مال حال می. په هغه زمانه کې به بلکې د نبي صلی الله علیه وسلم په زمانه کې چې ډېر تجارتونه اکثر دا حیوانات تجارتونه وایي څه دې خواهش دی؟ وایي چې ښه وخان می، وخان یې خواهش. یو اوخه ولا ورکړه، دعا یې ورته وکړه، وایي ځه الله به پکې برکت نازل کړي. ابرس مرض واله رالو، وایي پسله دې څه خواهش دی؟ وایي پسله مې دا خواهش دی، وایي خلک رانه نفرت کوي چې دا مرض مې اخواش او ډېر مال حال می. نو فرشتې ول او ویست مال کې د لاس مسح کو، هغه ابرز مرض ته ختم شو. وای په مال حال کې د څه خواهش دی؟ وای چې ډېرې غواګانې دا بقر می. نو یو غوا یې ورله ورکړه ګای، او دعا یې ورته وکړه چې الله پکې برکت نازل کړي. لون راله برشته، وایي څه خواهش ته دی؟ وایي د سترګو خواهش مې دی چې الله سترګې راکړي. خبر رانه بل طرف ته ځي، قسم په خدای قسم مې درته وخوړ چې د دې بدن دا اجزا نه دي، دا هغه نعمتونه دي که نه، دا یو جز اندام چې دا بنده ټول عمر د الله شکر ادا کوي، خو د دې یو شکر اندام شکرانه به دې ادا نه کړي. هر هغه چا نه تپوس وکړئ چې د هغې په بدن کې مرض وي، غټ مرض وي، وایي څه خواهش ته دی؟ خو به د هسپتالونو د مریضانو له ډېر ځم راځم، وایي پاڼې به خورم، قسم په خدای دا الفاظ دی ښه، وایي پاڼې به خورم پاڼې، خو چې الله رانه دا مرض اخوا کړي. هېڅ خواهش مې د دنیا نور نشته، الله صحت راکړي. د بوډا صاحب ته ووایه چې دا عمر چا والی؟ وایي څه خواهش ته دی؟ همدغه یو خواهش ظاهری ویستیم نه، خو چې ځواني مې قوت مې په بدن کې. نو د دې بدن دا یو جز دا که زه تاسو ته حقیقت بیانوم نو 4-5 جمعو کې هم نه بیانېږي. او د دې بیا فواید د دې بنده دپاره
ما سوچ کوو د الله یو لوی نظام دی چې کوم شي د دې بنده د پاره ډېر زیات استعمال دی هغه اسی دی او دې بنده ته ډېر زیاته پیدا ورکړي او ډېر استعمال د دې بنده دی هغه اسی دی مفت دی لکه دا یو اوبه به والې اوبه چې کوم شی د بنده په استعمال کې زیات وي نو هغه ته الله رب العزت مفت کړی دی الان کې ته اوبه څومره لوی نعمت دی زموږ په دې بدن کې 90% اوبه چلیږي 90% په دې رګونو کې به د سیسټم کې 10% دا چې کوم دی وینه ده لہذا لون ته وایي څه خواهش دی وایي سترګې مې خواهش دی مال حال کې دې څه خواهش دی وایي چې ډېرې چیلې او غنم مې په عربۍ کې ورته غنم وایي چیلې او ګډې مړې ولا ورکړه دعا ورته د خیر وکړه الله پکې برکت نازل کړي واپس الله امتحان اخلي د دې درې کسانو او په دغه فرشته علی په بدله فرشته نه اخلي وای ورشه گنجله جراله وای دلار مسافر یم ادا الفاظ د احادیثو وای دلار مسافر یم سره لراکا سفر په کوم یو اخرى کا تم وای دغه شان زما په شانتي غریب مسکین وي دا ورته سوی وای زه خود پلار او د نیکه د وخت چې کم د مالدار او الله پیدا کړی یم خیره ورته وکړې واپس هغه گنجم شو او ټول مال حالت لاړ بیا ابرس مرز والا لراله وای څه صورت حال له وای دلار مسافر یما اغم دغه الفاظو وای دغه خانی خان د وخت د نه کنه مالدار یم سیور نکړل هغه ته خیره وکړو دا غنا ابرس مرس به واپس را لو ارست لاړل بیا دیړول رااله وتوی د لارې مسافر یما سره لراکا لول ورته زوی وای دا زم تا بشانت غریب ما او دا الله را کړې مال حال له ورشه چې کم دی پکې خوخه هغه دی ونی سو بوزا نو هغه ورته سوې ده خو الله رب العزت ملائک را لېږلم فرشته یم امتحان اخلم هغه فرشته یم چې مخکې دلته راغلی ومه او دغه شانتي د دوه کسانو امتحان وشو هغه پیل شو ته پکې الله پاس کړی دعا یې ورته وکړه وای الله دې په دې مال حال کې ډېر برکت نازل کا نو الله رب العزت په مال حال کې نورم خود یو حال چې هغه مال برقرار خو پاتې شو اب دغه شانتي زموږ یو ملګری دی هغه بعد وخت یو خبره کوي خو ډېره ښکلې خبره ده د دې بعد خلکو ښکلې خبرې بېګاره سره تبلیغي صاحب ناستو څه خبرې رالې ما ته یو ملا صاحب 55 کاله عمر دی وایي نیک اعمال کوه 200 کاله عمر دی نه دی دا خبر راباندې ډېره ښایسته ولګېده ما ورته دا یو خبره مې د ډېره زیاته خوښه شوه 55 کاله زمونږ ژوند دی عمر دی 200 کاله عمر نه دی
نو زمونږ یو ملګری دا خبره کوي وایي تاله فقیر راشي چې د الله په نام راکا وایي ته ورته وایې چې سا نو هغه وایي ولې دا مال دی وایي دا ستا د پلار دی خو الله درکړی مال دی الله درکړی مال حال دی ورکا نو زما ورونو مونږ له فرشتې نه راځي اوس زمونږ نبی صلی الله علیه وسلم د خپل امت لپاره خاص دعا غوښتله د هغه مونږ سره ډېره مهرباني ده د هغه امتحاناتو نه یې بچ کړي یو چې مخکې به خلکو ګناه وکړه چې راکور ته به راغللی په دروازه به ورته لیک وه دا ټولې دعاګانې دغه شانتې عذابونه نو دا د پیغمبر علیه السلام د خپل امت دپاره دعاګانې دي وایي یا الله آخرت کې چې د سکې ورسره وکړه خو او د آخرت دپاره یې موږ ډېرې دعاګانې غوښتلې د امت دپاره او ورځ په قیامت به هم دغه چغې وایي امتي امتي خو یا الله وایي په دنیا کې مې امت مه ذلیل رسوا کوه نو زما ورونو الله رب العزت د دغه نبی د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم الله رسول را لېږلی نبی هغه موږ ته د الله احکامات راوړي دي په هغه احکاماتو باندې چلن په زندګۍ کې راوستل دا زمونږ او ستاسو د دنیا او د آخرت کامیابي ده او څوک چې په چلن نه کوي نو ګوره د دنیا او د آخرت دواړو نقصان دی نو اوس الله رب العزت زمونږ رسول او یوازې دا د محمد صلی الله علیه وسلم ته الله نه دی دا پیغام را لېږلی دا د آدم علیه السلام نه واخله تر نبي صلی الله علیه وسلم ټولو انبیاو ته دا حکم شوی زکات همدردی صله رحمی نبی صلی الله علیه وسلم باندې بچ چا ایمان نه وړو عبدالله سما ویلو عبدالله ابن سلام صاحب وای اولنې لپس اطعم الطعام طعام ورکی غرباو ته مساکینو ته طعام ورکی نن مونږ تاسو له الله رب العزت چې کم مال حال لا کړي ذهن کې یو خبره یاد ساتئ چې سخته ګراني شوه هر سړی ذهن کې دا خبره ده چې ګراني شوه خو د وخت سره د نصاب د ملکیت د نصاب زما اوس هم یاد دي 11,000 نصاب و 35,000 نصاب و 80,000 نصاب شو نن دور کې 1,31,250 نصاب دی څوک د دومره رقم مالک نو دا مالک نصاب دی په د زکات واجب دی او زکات په ورکوي نو په دې دغه کې ښه سوچ او فکر کوئ د زکات په معامله کې چې غرباو ته خپل حق ادا شي مساکینو ته خپل حق ادا شي او دا د غرباو د مساکینو حق دی زمونږ او ستاسو په مالونو کې دا به ورکو او که ورې نه کو نو ذهن کې یوه خبره یاده وساتئ په بل طرف رانوځي د بیماری په شکل کې هر شکل کې یو صورت کې رانوځي نو چې د الله د حق پابندي وکړو د دې احکاماتو پابندي وکړو نو په ژوند او په هر څه کې به برکت نازل شي دنیا کې به خوشحالي نه راشي په ژوند کې به خوشحالي راشي
نو الله رب العزت ته ما او تاسو ټول له په دې باندې د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. نو ان شاء الله رمضان